څو شعرونه دي نوي چې زما خبره دې هیڅوک نه اوري، زما خبره دې هیڅوک نه اوري، خیر دې که مات یا مرامات خیمه. زما خبره دې هیڅوک نه اوري، خیر دې که مات یا مرامات خیمه. بیګا مې زړه ته لږ قرار راغلی، بیګا مې کړی ملاقات خیمه. او چې د پښتون د وجود کله وینه داری کوي، چې د پښتون د وجود کله وینه داری کوي، زما د زړه په کاڼي کاڼي ځمکه لارې کوي. دوی له لاسونه څه چې دوی له د ملا تیر ماتوي، دوی د پښتون په تمدن پورې پیشاړې کوي. دوی له لاسونه څه چې دوی له د ملا تیر ماتوي، دوی د پښتون په تمدن پورې پیشاړې کوي. د بعضې شاعرانو له قلم ماتوي، دوی د پښتو د آینې په مخ نوکاري کوي. د بعضې شاعرانو له قلم ماتوي، دوی د پښتو د آینې په مخ نوکاري کوي. ما که ځان وخوړو خو ژوند له مې امکان پیدا کو، ما که ځان وخوړو خو ژوند له مې امکان پیدا کو. ولې ونیا ما چې ستا غوندې جانان پیدا کو. او اول خپل ځان دی بیا جهان دی، دا خو منې که نه. ورک ځان پیدا که داسې شوه چې تا جهان پیدا کو. اول خپل ځان دی بیا جهان دی، دا خو منې که نه. ورک ځان پیدا که داسې شوه چې تا جهان پیدا کو. یاره قسم دی چې په یو دوه کې خیرانه شمه، چې ته یې ګل او که نه ګل یې ستا په شان پیدا کو. یاره قسم دی چې په یو دوه کې حیرانه شمه، چې ته یې ګل او که نه ګل یې ستا په شان پیدا کو. چې قلم توره پوهه ډال کړې د وطن ګټې له، دا داسې شوه چې لکه جنګ له دې سامان پیدا کو. چې قلم توره پوهه ډال کړې د وطن ګټې له، دا داسې شوه چې لکه جنګ له دې سامان پیدا کو. دغه تورمخي او سورمخي به دې نه جړوي، خو غنمرنګه که په ځان کې د ایمان پیدا کو. دغه تورمخي او سورمخي به دې نه جړوي، خو غنمرنګه که په ځان کې د ایمان پیدا کو. د ګران غزل دی د دې دور ترجمان اعظمه، خیرات په وکمه که خدای چرې بل ګران پیدا کو. د دې ملګرو دپاره یو دوه درې شعرونه ویم بیا بس کومه چې سپین دی اننګي دی پاس پې توره بلا زخه ده، سپین دی اننګي دی پاس پې توره بلا زخه ده. دغه یوه نښه مې د زړه د پاسه خښه ده. چاوی غنمرنګې چاوی توره چاوی سپینه ده، او ما وی قلاریږئ دا زما د زړګي خوښه ده. چاوی غنمرنګې چاوی توره چاوی سپینه ده، ما وی قلاریږئ دا زما د زړګي خوښه ده. او هغه خلق شاته پاتې شوي چې په شا ګوري، هغه خلق مخکې دي چې مخې ته یې مخه ده. هغه خلق شاته پاتې شوي چې په شا ګوري، هغه خلق مخکې دي چې مخې ته یې مخه ده. او هغه په دیوال چې په کودي کې کشمالی ښکاري، یا زمه دا مې د جانان د لاسو نښه ده. ډېره زیاته مننه.